باندې سبل سبل سو ما د یارانو کی بس دا منافقت به سرا او خدای دې مئین کی دې محفل ته په خپل راضی خدای دې مئین کی دې محفل ته په خپل راضی دا چې کوم شیخ ته وړو غوالي نه عادت به سرا او اخیری شعر دې چې ما ویل پیر باندې ته واند تا پیری مئین کی دی محفل تا با پخپل رازی دا چی کم شیخ تا وڑو گوالی نادت بے سورا ماویل پیر با میشه تبا راتا لار سمکی ماویل پیر با میشه تبا راتا لار سمکی شایرو ما تخوی زمن نمو موچت بے سورا بیرم اشار میرے یوں تو زمانے کے لیے ہے کچھ شعر فقط ان کو سنانے کے لیے ہے اب یہ بھی نہیں ٹھیک کہ ہر درد مٹا دے کچھ درد کلیجے سے لگانے کے لیے ہے یہ علم کا سودا یہ رسالے یہ کتابیں یہ علم کا سودا یہ رسالے یہ کتابیں ایک شخص کی یادوں کو بلانے کے لیے ہے ہمارے ساتھ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ سے ان کا تعلق ہے